ډیره با برکته میاشت مونږ تاسو باندې الله پاک راوسته. یو خو ما ته الله پاک شکریا او احسان ادا کو چې الله پاک ما ته ژوند کې یو نوی رمضان راوستو. مونږ تاسو دا باندې الحمدلله وایو. دویم دا چې ما ته دغه رمضان اخري رمضان وګڼو چې دغه ما اخري رمضان دی، کیدای شي بل رمضان نه زه ویر نشم. نو که ما ته په زړه کې خبره تېره کړو چې دا ما اخري رمضان دی، نو بیا ما ته عبادت هم صحیح طریقه باندې کولی شو، بیا ما ته منځونه هم صحیح طریقه باندې کولی شو، بیا ما ته ذکر اذکار تلاوت نوافل چې څومره خیر کارونه وي بیا ما ته په اسانۍ باندې کولی شو. خو که ما ته هغه رمضان اخري رمضان هم وګڼلو. نبی علیه السلام فرمایي، حدیث دی چې کله رمضان میاشت شروع شي نو څومره چې حاملین عرش فرشتې چې هغوی عرش پورته کړی دی، هغو ملایکو ته الله پاک وفرمایي چې فرشتو تاسو خپل ذکر اذکار پرېږدو، اما تسبیح پرېږدو. گویا کې الله پاک په هغو فرشتو باندې خپل ذکر هم بند کړي چې ما ذکر مه کوو، اما تذکره مه کوو، بلکې هغه خلک چې کومو خلکو رجې نیولي دغو پر دعاګانې کوو، او دا خلک چې کومې دعاګانې کوي تاسو به باندې امین ویو. ډېره مبارکه میاشت ها، انتهایی مبارکه، رحمتونه برکتونه. گویا کې دا یو سیزن دی لکه څنګه چې اعمال سیزن وي ستر اختر کې هر سړی کوشش کوي چې زه مال واخلم او ګران یې خرڅ کړم، منډې یې ولګېږي. درزیانو سیزن وي، درزیان په اخترو کې کپڑے ډېرې ګنډي، دکانونه مې له ځات ونسي، کارګر مې ځان سره ځات ونسي. دغه شان چې هر شی سیزن وي چې کله ګرمي موسم شي خلک کټن کپڑے نرمې کپڑے خلک دکانونه له راوړي، سیزن وي خلک ډېرې اخلي. چې کله جمع شي خلک ګرمې کپڑے اخلي، دکانداران دکانونو له خپلې ګرمې کپڑے راوړي، صدرې بنیانونه کوټونه او جرابې راوړي، ځکه چې دغو شیانو سیزن شي. دغو بیا مانګ زیات وي، خلک یې اخلي ډېر، خلک دا شی ډېر غواړي. نو اوس دغه میاشت کې سیزن دی انیکیانو، دغه میاشت کې تلاوت سیزن دی چې ما ته کې تلاوت وکړو، دغه میاشت کې ذکر اذکار سیزن دی چې ما ته کې ذکر اذکار وکړو، ما ته کې نوافل وکړو.